سلام دوستانو دا ویډیو د یو دوستانو لپاره د سکور لپاره 220 ژوندۍ برق واړي او له شمسي و څخه سله انویټ وتلی په هغه باندې بخاري یا بل شی چلوي کله چې مې انویټ له اوبو څخه فارغ شول او 380 ولټ ته ضرورت نه وي نه اوبو کار نه وي په یو وخت کې تاسو 220 ولټ برق له انویټ څخه استعمال شي په دې پروګرام کې طریقه درته کوم ګوره اول ور موږ انویټ سٹارټ کو 380 ولټ برق اوس انویټ اچي ګوره فریکوئنسي تر 21 پورې ولاړ سي بیرته شاته راځي موږ یو 2.5 کیلو واټ یعنی 2.5 زره واټ گیزر ورته تړلای دا فریکوئنسي ته ګوره بیرته شاته راځي ځکه چې د یو 380 ولټ برق ورکوي نو فریکوئنسي په مخ نه وړي انویټ خرابېږي په دې وخت کې کچرته فریکوئنسي په مخ ولاړ سي نو بیا غ گیزر وي کایټر وي کب اب ګرمي وي استری ارڅ سی هغه سوځوي نو په دې خاطر باندې موږ باید برق له 380 څخه راکم کو او 220 ولټ برق ته جوړ کو په 2 ته ولاړ او په 2 صفر څلور ته ځو هغه سم کله انټر کو دلته تاسو ګوري 380 ولټ لیکلی او د لاندې دی وی غمایسته د ولټ لامه ور کوي چې ولټ دومره ده نو ولټ اوس کومو د شیفت بټن ورته وګو علامه بل سر ته وړي هغه 220 کوو اوس ډیټا انټر پیو کله چې انټر سلو پی ار جی بټن دوه واری وګو او لینیټ څخه وځو اوس رن بټن ور باندې وګو سی سٹارټ سی کونج کې رن ګروپ ته یعنی هغه مایده اشاره د زرغونه هغه لګوي او ایزټ لګي یعنی نیوټ سٹارټ ته بالکل صحیح روان ده 50 فریکوئنسي ورسېدله او برکې وی خسیده انویټ فریکوئنسي لاړه اخر ته او ګل سلو بیرته رن کوو سٹارټوي تاسو ته ښکاریږي فریکوئنسي بیرته پورته روانه ده فریکوئنسي 500 ته رسیږي او گیزر په خپل اندازه باندې 220 ولټ برق ورځي او 2.5 کیلو واټ گیزر تاسو ته اشاره ښکاریږي دا غمی تاسو ته ښکاریږي دا لګیږي نو برق بیخي صحیح زم وزل ته برق ته ګورو دا برق ته ته راځي 220 ولټ او 200 ولټ برق له څخه وځي او پټ کوي یعنی ډي سي مړ برق 200 اتیا د سره راځي او ژوندۍ برق 220 له څخه وځي نو دوستانو کوم ویډیو خو کسوي لایک کړئ شیر کړئ او چینل سبسکرایب کړئ الله مې مل